السلام د نبوت مقصد دا دی چې بوتان مات کړي. مندرونه اسلام نه مني، بتکدي او بتخاني اسلام نه مني. رسول الله عليه الصلاة والسلام خالد ابن ولید رضی الله عنه هغه ته ذمہواری ورکړي. خالده ذمہواری دا ده خالد ابن الولید د اسلام یو عظیم سپه سالار، د مسلمانانو په جنگونو کې یو کمانډر او جرنیل، هغه په کومه ذمہواری لیږي؟ په عربو کې مشهور بت عزا قسم به کو باللات والعزا، په عزا مې د قسمي ماشوم ته به نوم کې غوسته عبد العزا، دا د عزا بنده دی. کله چې به جنگ وګټه په احد کې ابو سفیان له کافرو مسلمانانو نه شهیدان ډیرو شو. ابو سفیان وای دا جنگ منګه ځکه وګټه لنا العزا ولا عزا لكم، زمنګه عزا بوت شته منګه ځکه کامیابی. عمر ابن الخطاب عمر فاروق جواب ورکي لنا المولى ولا مولى لكم، عزا مزا سنشي کوله من سره مولا الله شته او ستاسو الله نشته. داسې عزا چې د عربو په رګ رګ کې ننوتی و، د هغه بندګي شروع وه، د هغه عبادت شروع. رسول الله عليه السلام خالد ابن ولید لیږي. حافظ ابن كثير رحمه الله بخبل تاریخی د تاریخ کتاب البداية والنهاية کی فرمائی بعث خالد بن الولید لهدم العزا، خالد ولیگا چی عزا ونړی، اغا الفاظ د هدم راوړي، د عزا د ورانولو دپاره ولیگا. دیرش کسان شهسواران د سره مرګري کړل، دوی لاړل عزا پسې. نخله مقام کې دا زیارت و مزارو. کله چې د عزا منجوران خبر شو چې خالد را روان دی، زمونږ په مندر به حمله کوي، مندر به ورانوي، بوتان به ماتوي. منجورانو مشر منجور او خادم توره را واغسته، وای د دې عزا دا عزا ونه و ونه، په دې ونه کې توره ور واچوله چې موږ دنه لاړو، د خالد نه ځان په خپله بچ کوه. لکه زمونږ چې به ماشوم پیدا شه نو دومره چاړه او چاقو به مو سره کېغوسته، د 2 ورځو ماشوم به ولي چې پیریان او غیب عالم راځي، هغه د ځان نه نه خبر، موږ به ورسره چاړه ایښې وه چې ته پیریان شړه. خالد ابن ولید رضی الله عنه هغه چې راغی مندر وران دا ونه پاتې شوه، کوټه وه مزار ورانې کړي. رسول الله عليه السلام ورته وایي څه دې ولیدل؟ وایي هېڅ مې ونه لیدل. رسول الله عليه السلام ورته فرمایي خالده لاړ شه، عزا لا ژوندی ده. عزا په اصل کې پیری وه، پیری جنیه، ونه کې به راننوته، خلکو ته به اوازونه کول، لکه اوس خلک وایي پلانکي صاحب ته د قبر نه آواز
چې حاجت به دې پوره شي دا شیطان دا اواز کوي دا پیری په دې ونه کې به راننوتله خالد رضی الله عنه دوباره ولید هغه وایي چې رالم ونه باندې مې حمله کوله زنانه راووته سر ببر ویښتې راښکته او بربنډه وه ما پې د تورې ګزارونه وکړل هغه مې ووجله رسول الله علیه السلام راته وایي تلک العزا ولا تعبد ابدا عزا دې ووجله د دې نه بعد د عزا عبادت به هیڅوک ونه کړي د اسلام د جرنیلانو د صحابو مشن دا و چې بوتان مات کړي اتشکدې ورانې کړي دا د مسلمانانو کار و چې مندرونه وران کړي عزا ونړېدله رسول الله علیه الصلاة والسلام بل سریه او قافله لیږي په عربو کې طائف کې ثقیف مشهور بت لات قسم به کو په لات واللات رسول الله علیه السلام شل سواران مغیره بن شعبه او ابو سفیان دا دواړه مشران کړل لاړ شئ د لات مزار مندر روان کئ لات ښه سړی و چې ژوندی و حاجیانو له به یې اوبه ورکولې خوراکونه به یې ورکول میلمه دوست و چې کله مړ شه چې دی به په کوم کاڼي کېناسته خلکو د هغه کاڼي عبادت شروع که او د ده شکل یې پرې جوړ که رسول الله علیه السلام دا کسان ورولېږل ثقیف خلک راله نوي مسلمانان دي د طائف وایي د الله رسوله اسلام مو ومنه خو زموږ لات مزار مندر مه ورانوه 3 کاله صبر راته وکړه رسول الله علیه السلام ورته وایي نه اسلام مندرې نه مني بتخانې نه مني 3 کاله صبر نه هغوی وایي 2 کاله صبر وایي نه وایي 1 کال راته صبر وکړه وایي نه وای خیر یو میاشت صبر رسول الله علیه السلام ورته فرمایي چې زه ژوندی یم زما په بدن کې ورک کې ساوي د لات مندر او د لات مزار او بتخانې ته یو ورځ صبر هم نه کومه کسان یې ورولېږل لات مندر یې وران کړي اسلام تاریخ نه ناخبره خلک منګ او تاسو فخر کوو چې دې خطې ته ایشیا بر صغیر به دې ته ویل دې ته اسلام محمد بن قاسم رحمه الله راوړی دی من فخر کوو زمونږ مشر زمونږ اسلامي ځوان او هیرو هغه محمد بن قاسم ولی هغه راجا داهر د هندوانو مشر مردار که سمنات او د هغې په شان ته لوی لوی بوتان یې وران کړل موږ یې مشر ګڼو خو نن د مسلمان په حال افسوس هغه ملک چې کوم دا وطن په 2 قومي نظریه 2 نظریو جدا شي د هندو نظریه د بوت و د مندر و د مسلمان نظریه د لا اله الا الله و 1947 کې پاکستان ولی آزادیږي ځکه آزادیږي چې زه بوتان نه منم زه مندر نه منم زه د هندو سره ژوند نه تېروم زه مسلمان یم زه خپله ازادي خپل ملک غواړم پاکستان په لا اله الا الله آزاد شي پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله مطلب نن د پاکستان حکمران دا بی ایمانه حکمران را پاسی
او په اسلام آباد کې د هندوانو د پاره مندر جوړي کوم ځای کې جوړي اسلام آباد ته د دې نوم نه شرمېږي تعالی د اسلام آباد د نوم نه حیا نه درځي ته په اسلام آباد کې مندر جوړې بیا ته ازادي ولې اغستله که ستا مندرې خوښې وي تا قربانۍ ولې ورکولې علما زمونږ شهیدان شو د قبایلو زمونږ مسلمانان هغه شهیدان شو ولې لا اله الا الله دپاره نن هغه ویني او هغه لا اله الا الله ته په خاورو کې ننباسې او په اسلام آباد کې مندرې جوړې ته چې د سلطان محمود غزنوي په نوم او تاریخ فخر کې او هغه خپل مشر او هیرو ګڼي ولې هغه راغی سمنات یې مات که ته کم طرف ته لاړې په لاهور کې شاهي مسجد بادشاهي مسجد د دغه جومات په دیوالونو په خوا کې د رنجیت سنگ مجسمې ودرېدلې تاله د دې جومات نه حیا نه درځي همدغه لاهورو همدغه رنجیت سنگ او نور د دوی ملګري هغوی شکست وخوړه تلن د هندوانو د سیکانو د خوشحالولو دپاره د دې بېایمانۍ دپاره د جومات په خوا کې د سیکانو مجسمې ودرې په کرتارپور کې تا مندر کولاو که ګردواره دې کولاو کړه زه یو جواز چې ټول سیکانو علاقه د سیکانو وه اسلام په دې خبره ځان پویه که غیر مذهبه ته اقلیتونو ته حقوق ورکوي عیسایان اسلام چې کله راشي په علاقه عیسایانو به ګرجه وي خو شرایط دي ګرجه به په ښار کې نه جوړئ چرچ په ښار کې به نه جوړئ او نوي به هم نه جوړئ چې کومې زاړه دي او مغه به په مخ د ځمکه اسلام دی د مسلمانانو وطن په اسلام کې په دوی لوی دین کې هیڅ چرته دا نشته چې مسلمان دې راباسي او د مسلمان په پیسه د هندو له مندر جوړئ په ټول اسلام آباد کې 172 یو سل دوه یا هندوان دي او ته حاکم وقته څلور کاناله ځمکه د یو سل دوه یا هندوانو د مندر دپاره ورکې او پیسه به پې د چا لګي پیسه پې د قومي او سرکاري خزانې ستا او زما پیسه پې لګي په جومات کې ناس مسلمان د لا اله الا الله ویونکي مسلمان دا پاکې پیسې نن به د هندوانو د مندر دپاره لګي زما د سیاست سره هیڅ تعلق نشته والحمدلله په یو سیاسي مذهبي ډله کې شامل نه یم نه یو عهدهدار یم نه مشر یم نه رکن یم نه کارکون یم په دې ناستو اورېدونکو ورونو کې څوک به د یو پارټۍ سره تعلق ساتي څوک به د پیپل څوک نیشنل څوک مسلم لیگ څوک د پی ټی آی څوک د جماعت اسلامي د هر چا خوښه ده زمونږ په هغوی اعتراض نشته نه کوم سیاسي گفتگو کول غواړو خو که ته د هرې پارټۍ والا یې
کته د هرې پارټۍ نه متاثر یې که ستا په کور د هرې پارټۍ جنډه ولاړه ده خو مسلمانه نه ده نن د مشر او د جنډې نه ده نن زما او ستا په وطن کې لا اله الا الله په سرزمین په اسلام آباد کې مندر جوړیږي که زما پارټي ده او که ستا ده موږ به خلاف کوو زموږ نور وسه نه کېږي ته زور لري ته لښکرې لري ته طاقت لري ته حکمران یې ستا حکم چلیږي خو زه الله ګواه کوم چې الله زه دا نه منم زما د بدن یو رګم نه مني چې زما په پیسو زما په وطن کې د هندو دپاره مندر جوړ شي الله ته ګواه شه زما دغه وسو دومره ظلم تاسو د کرونا د عذاب نه نه شرمېږئ چې الله په موږ جوماتونه بند کړل مدارس بندو او نن مسلمان را لګي د هندو د خوشحالولو دپاره وستا د حیا چرته لاړه ستا د عقل چرته لاړه ته د هندوستان سره دشمني په کومه بانه باندې کې ته د هندو مړي ته مردار ولې وې ته خپل مړي ته شهید ولې وې ځکه د لا اله الا الله جنگ دی هغه بتخانې جوړوي هغه د رام عبادت کوي هغه مندر جوړوي ته مسلمان یې ستا د ملک نوم اسلام دی ستا د دارالخلافه نوم اسلام آباد دی ستا حیا ستا ایمان او غیرت چرته دی چې ته نن د هندو سره دومره دوستي پالي چې د مسلمان په پاکه سرمایه او پیسو مندر جوړی مکه ورسره بیا دشمني چې عقیده یو شوه دشمنۍ ته څه ضرورت دی چې محبت دومره پیدا شي چې ته هغه له مندر جوړې جنګ ته څه ضرورت دی دا د دومره شهیدانو ویني بیا چېرته لاړې زما معززو څو ورځې مخکې اسلام آباد کې مسلمانانو یو جماعت مسجد توحید تقریبا 1997 ناغه جوړو او سو کوئی د 88 ناغه جوړو 25-30 سال دغه جماعت وران وګوره دغه جماعت ورانیږي شهید شولې دا د محکمې او د حکومت په جهاد کې دی د مسلمانانو د پاره د ومرلو د جماعت ځمکه په اسلام آباد کې تنګه ده د 10 کالو جماعت ورانه او په اسلام آباد کې 4 کنال ځمکه د هندو مندر لورکه پلال جماعت ځمکه تنګه ده خو مندر د پاره 4 کنال ځمکه ورکه پښتو چرته لاړه د اسلام چرته لاړه د مسلمانی کم طرف ته لاړه رسول الله علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ز الله را لېږلم بکسر الاوثان موږ به بوتان ماتو وزموږ د مسلمانانو په حال الله ته رحم وکړه هلته هندو راپاسي ستا د 80 کاله او د دې نه د ډېرو کلونو جومات بابري مسجد شهید کوي د پاسه پې مندر جوړوي او ته د 172 هندوانو دپاره او بیا په اسلام آباد دې نوم ته وګوره 4 کنال ځمکه د هندو مندر له ورکې
شته په سند کې ډېرې بتخانې شته مندرونه شته په پېښور کې د عیسایانو چرچونه او ګرجې شته د سکانو ګردوارې شته اسلام موږ ته اجازه نه راکوي تر ننه پورې ښودلې چې کوم مسلمان په دې پاکستان کې د هندوانو مندر د عیسایانو ګرجا او چرچ او د سکانو په ګردواره حمله کړي دا اسلامي اصول دي په سند کې سکان شته مندر هم ډېرې دي مسلمانانو ته هیڅ هم نه وایي نه موږ له جایز دي احکام اهل الذمه د اهل ذمه یهود نصارا هندوانو سکانو زمون په شریعت کې احکام دا دي چې د دوی نوې عبادت خانه به نه جوړیږي او چې چرته اکثریت نه نو په هغه ځای کې عبادت خانه او مندر د کم ځای نه جمعه قرآن کا د ریاست مدینه دعویدارو منګ هم خوشحاله و چې زه دا حکومت د ریاست واس خو لګئ موږ په زړه کې ډېر امیدونه ډېرې تمې وې چې د محمد رسول الله علیه السلام د هغه زمانې اسلام به بیا راژوندی شي د ریاست مدینه مطلب دا و چې ته به په اسلام آباد کې مندرې جوړې ریاست مدینه تاریخ وګوره کله چې مکه فتح شوه محمد رسول الله بیت الله ته راننوت لاس کې لرګی ورسره و امسا ورسره وه 360 360 بوتان ولاړو ورننوت ریاست مدینه نه ځان خبر کا د ریاست مدینه هغه مشر نه ځان خبر کا ورننوت د بیت الله یو بوت به ماتو الټه به راغورځو او دا آیات ویل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا حق راغی باطل لاړ ختم شه کنه د ریاست مدینه په نوم خالی ووټ اخیستلو نو خو د هغه مولیانو نه زړه چاودلی و چې د اسلام په نامه به وټونه ته د اسلام او د ریاست مدینه په نوم ووټ اخلې چې د یو پارټۍ سره تعلق نه ساتي زما نشنلی مرور دی پیپلی مې مرور دی پی ټی آی مې مرور دی جماعت اسلامي مې مرور دی موږ ټول د کلمې ورونه یو خو خبره دلته د اسلام او د کفر ده ته چې ریاست مدینه وې ریاست مدینه هغې څه کول خالد ابن ولید ولیږه او د عزا مندر یې وران که ریاست مدینه والا مغیره بن شعبه لیږي او د لات مندر رانی ریاست مدینه والا صحابه لیږي او د منات مندر رانی ته څنګه مندرونه په اسلام او اسلام آباد کې جوړې غرض میں دا دیں اپنے بھی خفا مجھ سے ہے بیگانے بھی ناخوش میں زہر حلاحل کو کبھی کہہ نہ سکا قند کخپل خفائی او کپردی خفائی خدا واورا دا زبان دا زهر تا قند و خواگه نوئی من اسلام د اسلام تاریخ د دې لپاره لوستل او د اسلام د تاریخ عظیم کتاب دا سنور د تاریخ کتابونه دا ټول د دین ډک دي چې ریاست مدینه محمد رسول الله علیه السلام او صحابه او بوتان ماتول مندرونه ورانول هغوی مندرونه نه جوړول
سقیف والا یو میاشت اجازت غوښته چې مندر مه ورانوه رسول الله یو ورځ مهلت نه ورکوي به زمونږ به دغه وسي موږ به خپل الله ګواه کړو چې دا ظلم دی دا ګناه ده الله چې څنګه د عذاب را لېږلی د دې نه سخت عذابونه ورسره شته مخکې ګناهونه اوس دا ګناه چې زما د مسلمان په ټکس او پیسو مندر جوړیږي که هندوی په خپلو پیسو جوړی نو هم ګوره اسلام اجازه نه ورکوي چې د مسلمانانو په آبادیو کې د مندر جوړ شي که هندوستان ورته پیسې هم راولېږي اسلام اجازت نه ورکوي بیا ټول د 172 هندوانو دپاره 4 کنال مندر جوړول ته څه وې چې کرسۍ ده ته څه وې چې وزیر اعظمي ده ته څه وې چې زه وزیر اعلی یم ته څه وې چې زه ګورنر یم تا نه مخکې وزیر اعظمانو هغه یا جیلونو کې پراته دي یا د الله په جیلونو کې خاورو کې پراته دي دا ټول عمر نه نن قرباني ورکا هندو خفه که الله راضي که هسې نه چې هندو هم ستړی او الله هم دنه ناراضه پاتې شي دا د چا نه خوشحالېږي که ته دا مندر نه او سونه مندرې جوړې کړي هندوستان تا سره جنگ په لا اله الا الله دی بیا به دې وژني بیا دې نه پرېږدي سوال درته کوم حاکم وقته د کشمیر د مظلومانو سره ظلم مه کوه د هغوی د جهاد ارادې مه ماتوه مندرې مه جوړوه په کشمیر د زرګونو شهیدانو وینه مه تویوه خاورې پې مه راړوه مندرې مه جوړوه په دې د علماو د مسلمانانو لا اله الا الله باندې وینې توی شوي دي دې سره جفا او ظلم مه کوه که نه وربشي یو ورځ به تم جیل کې بیا به د حاکمانو غوندې پردي وطنونو کې ناست دي هغوی ظلمونه کړي او سزا ورکړی شوه که ته ظلم کې الله تعالی به هم سزا درکړي زه بیا هم دا ویم ورونو زما د پالټیو سره کار نشته هر حکومت هر پالټي چې دا ظلم کوي موږ یې خلاف یې موږ یې ورسره نه منو که ته په هره پالټۍ کې که ستا په کور هره جنډه ده زما ورور یې زه ستا ورور یم زما د سره هیڅ کار نشته نه ستا په پالټۍ بد ویم نه ستا په مشر باندې بد ویم په الله قسم تا نننۍ خبرې دې دپاره کوم چې زمونږ د دې حکومت نه ډېر امیدونه او د اسلام هغه نن د خاورو سره خاورې کوي صرف د لا اله الا الله دپاره ویم پالټۍ ته نه ګورو لا اله الا الله ته ګورو ولې د لا اله الا الله په سرزمین د هندوانو مندر او بتخانه جوړېږي اقول قولي هذا واستغفر الله ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون محترم مسلمانانو نارینو زنانو اوریدونکو
الله رب العالمین زمونږ او ستاسو د پیدایش مقصد دنیا جوړول، کائنات آبادول، انسانان د بابا آدم علیه السلام نواله تر قیامت دا سلسله روانول. د دې صرف یو مقصد دی، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. بندگان بس صرف او صرف فقط یوازې زما بندگی کوي. رزق بزور کوم، عزت بزور کوم، خوراک بزور کوم، حفاظت بزکم، لیعبدون، صرف زما بندگی بکئی. د الله رب العالمین داسې بندگی چې شریک ورسره نه. الله رب العالمین دغه انسان من مات ولم یشرک چې مړ شو او د الله په بندګۍ کې د الله سره شریک، حصدار، عبادت لایق بل څوک ونه ګرځي، دخل الجنه، دغه انسان جنت ته ځي او جنتی دی. کله چې په عالم کې د الله سره شریکان جوړ شو، دا شریکان که د بوتانو په شکلو، دا شریکان که د قبرونو، زیارتونو، جنډو په شکلو، او دا شریکان که د مجسمو په شکل کې الله رب العالمین د دې لپاره چې د دنیا نه شرک ختم شي 1,40,000 کم او زیات پیغمبران راولېږل. هر نبی چې قوم ته راغلی دی، یا قوم اعبدوا الله، دا یو आवाज کړی دی هر نبی، اے قومه د یو الله یوازې عبادت وکئ، مالکم من اله غیره، د الله نه سوا بل حاجت پوره کوونکې، د الله نه سوا د نذرانی، د نظر او د شکرانو د وروړلو حقدار نشته. مالکم من اله غیره، د الله نه سوا بل څوک اولاد نشي ورکولی. مالکم من اله غیره، د الله نه سوا سر او سجده بل چاته مه لګوئ. مالکم من اله غیره، د الله نه سوا را مدد شراورسی، دا आवाज بل چاته مه لګوئ. دا د هر نبی आवाजو. الله رب العالمین نوح علیه السلام راولېږه. داغه په قوم کې 15 بوتانو. نوح علیه السلام د 15 بوتانو د هغوی 15 پیرانو د دې د بندګۍ د دې نه د خلکو د خلاصولو دپاره 900 کاله 50 کاله کم زر کاله دعوت یې وکړه. فلبث فیهم 1000 سنة الا 50 عاما، زر کاله الله فرمای 50 کم زر کاله دعوت یې وکړه. قوم ته ویلې اے قومه تاسو د بوتانو عبادت کوئ، تاسو بوتانو ته اوازونه لګوئ، تاسو بوتانو نه حاجتونه غواړئ. ودن ولا سواعا، ود بوت، سواع، يعوق، يغوث، نصر، دا بوتان دي، دا هیڅ نشي کولی، دا بندگانو جوړ کړي دي. د هغې نه وروستو ابراهیم علیه السلام الله رب العالمین راولېږه، او په داسې دور او په داسې زمانه کې چې د بت پرستۍ، بوتان جوړېدل، د هغې بندګي د دې چرچه وه په هر کور، په هر دیوال،
په هر الماری او تاخچه کې بوتان پراته د ابراهیم علیه السلام پلار ازر هغه هم د بوتانو عبادت کو د بوتانو مشرو د بوتانو تقسیمولو والو ابراهیم علیه السلام پلار ته دعوت ورکي یا ابتی لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا اے پلاره د هغه بوتانو عبادت ولیکې چې نستا اواز اوري نستا فریاد اوري نستا چغه اوري نستا را مدد شرا ورسي اوري ولا يبصر ستا حال نویني ستا تکلیف نویني ستا بی اولادی نویني ستا غریبی و تنخکاری ولا یغنی عنک شیئا د زری عمره د زری په اندازه تکلیف تانا نشي لري کولی ابراهیم علیه السلام د بت پرستی خلاف دعوت چې کله دعوت کار ونکه ابراهیم علیه السلام تبر راواغست فجعلهم جذاذا الا كبيرا لهم د دغه بت پرستو هندوانو د دې بودایانو مندر ته ورغه د دوی بت خانه ته ورغه او ټول بوتان پراتو ولاړو نظرونه خوراکونه شکرانه او ته حاضر وي تبر راواغست فجعلهم جذاذا ابراهيم عليه السلام فراغ عليهم ضربا باليمين تبر بخلاص خب طاقت خب زور خب جذبه خد الله په ایمان او د الله په یووالي باندې په مستی کې جزازا قرآن فرمای هغه بوتان دړې وړې کړل هغه بوتان جزازا ابراهیم علیه السلام ټوټه ټوټه کړل بوتان مات الا کبیرا لهم غټ او لوی مشر بوتی مات نک قوم راغی دا چا وای دا ابراهیم هر وخت به دا بوتان په بد او په سپکه یادول هم ده به کړي ابراهیم علیه السلام باندې د بت شکنۍ د وجنه چې بوتان یې مات کړل ابراهیم علیه السلام چې بوتان زره زره کړل قوم فیصله کوي فیصله دا ده چې دا ابراهیم چې د زمونږ بوتان مات کړي دي بوتان یې زره زره کړي دي مندر یې وران کړی دی مندر یې ختم کړی دی بت پرستی راله ورانه کړې ده زمونږ خدایان هغه مات کړي دي ابراهیم علیه السلام باندې فیصله کوي هغه دا ده چې دی په دنیا کې اور بل کوي او د دنیا دې اور ته ژوندی ور واچوي ابراهیم علیه السلام فأرادوا به كيدا ابراهيم عليه السلام ورت ورواچو قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على ابراهيم عليه السلام اور کی پریوزی د پریوتلو سره سمدم الله ورت امر کوي يا نار كوني بردا وورا يخشى اورا سورشا وسلاما سلامتي ولي زما حبيب خليل الله زما دوست جرم داده گناه داده پزمکه جنگ نده کرسی نغواری مشری نغواری پا کنزل وران نده خلق پسی تهمت لگئی خفه نده خو بوتان وران کری دی مندر وران کری دی بوتان ټوټه ټوټه کړي دي وره دای ګناه ده تعالی راضي سلاما ابراهيم عليه السلام يوم يختم ونسيزه ولذا بت شکن پیغمبر ده
د بوتان ماتي د بوتان مات کړی دي د یو عظیمه کارنامه کړې ده د یو ښکلی کار کړی دی د الله مقابلې ته ولاړ بوتان مات کړي دي د الله راضي کړی دی ځکه الله ورته وایي چې ابراهیم علیه السلام ته سلامتیا او امن والا جوړ شه څلوېښت ورځې بابا ابراهیم علیه السلام اور کې تېروي خو الله رب العالمین په داسې حالت کې ترې راوباسي چې د اور دا ژوند هغه فرمایي زما په ټول عمر کې دا څلوېښت ورځې ډېرې خوندورې او مزېدارې تېرې شوې موږ د هغه پیغمبر بچي او نوسي یو په چا باندې چې موږ مانځه کې وایو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد من وعلى آل إبراهيم وبارك على إبراهيم إبراهيم عليه السلام تمن هر منځ کې دعا کو ولې هغه بوتان مات کړي دي زموږ مشرو زموږ پلارو زموږ باباو هغه بت شکنو بوتان مات کړي ځکه الله رب العالمین د دې عظیمې کارنامې د وجې نه په اور ونسېزه الله رب العالمین امام که مشري ولا ورکړه یهود هم دعوه کوي چې زموږ مشر دی نصارا وایي زموږ مشر دی مسلمانان وایي زموږ مشر دی د دنیا هره طبقه د پسې ځان تړي ولې د الله د پاره د الله دشمنان ونړول ماتې کړ اسلامی تاریخ اسلام راغې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بعثت رسالت مکه کې ولې وش قریشو کې ولې راغې الله په مکه کې ځکه دا پیغمبر را لیږي چې مکه د بت پرستۍ نه ډکه ده دا پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم ځکه را لیږي چې مکه کې لات بت شته دی به ورانئ منات بت شته دی به ماتئ عزا شته دی به نړئ 360 بوتان کعبه کې ولاړ دي دا به دڼې وړې کوي د دې لپاره الله راولېږي ځکه موږ وایو لا اله الا الله محمد رسول الله من کلمه د محمد رسول الله ویلې ده ولې محمد رسول الله بوتان ماتول هغه بوتان پالل نه هغه بوتان ساتل نه هغه بوتانو ته آثار قدیمه نه ویل هغه بوتان په عجایبګرو او میوزیمونو کې نه ودرول عمر ابن عبسه رضی الله عنه چې کله مسلمانېږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس کوي وبأي شيء أرسلك تسنگ رسولی او الله په کومه خبره را لېږلې میشن او پروګرام دې څه دی ستا منشور څه دی ته څه غواړې وزیر اعظمي غواړې ملکي غواړې عهده غواړې دولت غواړې وبأي شيء أرسلك ستا د رالیږلو مقصد څه دی الله ولې راولېږلې رسول الله علیه السلام ورته مشن بیانوي مقصد ارسلني بصلة الارحام وكسر الاوثان وان يوحد الله لا يشرك
زه الله راولېږلم خپل ولي پالم خپل ولي به پیوسته کوم وکسر الاوثان الله ما ته مشن را کړی دی زما د رسالت د نبوت مقصد زه کرسۍ نه غواړم دولت نه غواړم ښځې نه غواړم مشري نه غواړم نوم نه غواړم سهولت نه غواړم وبکسر الاوثان الله زه رالیږلی مقصد دا دی چې زه به بوتان ماتوم وان یوحد الله زه الله رالیږلی یم چې د یو الله بندګي به کېږي علي ابن ابي طالب رضي الله عنه د رسول الله عليه السلام نسبی ترزوی سلورم یار او مرګره د اسلام سلورم خلیفہ او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زوم د فاطمه سیدة نساء اهل الجنه د جنت د زنانو د سردار فاطمی خاوند د ترزوی او زوم هغه ته یو کار حواله کوي علي زه تا یو مشن باندې لېږم علي زه تاله یو پروګرام در کوم علي رضی الله عنه زه تا ته یو کار در سپارم هغه دا دی الله تدع قبرا مشرفا الا سويته وګرځه د لیش نه اوچت قبر چې دې ولیده دا د ځمکې سره اوار که ګمبد یې ورانې که د سنګي مرمرو د ماربلو اوچت قبرونه وران که الله تدع قبرا مشرفا د لیش نه بره قبر که دا خپله خاوره پې چا ډېره کړي دا تې لرې که دا میشن علي ته ورکوي رضی الله عنه ته دا پروګرام علي له ورکوي ځکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ملګرو د خپلوانو د بیبیانو قبرونه هغه ګمبد یې پرېږده مزار خو پې پرېږده چې نشته منجوران تګ را تګ میلې عرسونه مالګې خو نشته ځکه د رسول الله د بیبیانو د ملګرو قبرونه په دنیا کې ورک دي چاته معلوم هم نه دي ولې هسې نه چې څوک د خدیجه رضی الله عنها په قبر مزار جوړ نه کړي او مسلمانانو من حج او عمره بیت الله ته کوو سعودي ته ځو تاسو کتلی نه دي همدا ټول مسلمانان یې ګوري د مسجد نبوي په کوم ځای کې چې محمد رسول الله علیه السلام دفن دی ورسره دوه یاران ابو بکر او عمر دي د قدمونو په فاصله جنت البقی بقیه دیرې ته لاړ شه عائشه پکې دفن ده عثمان پکې دفن دی په زرګونو صحابه دفن دي نه زیارت نه مزار نه ګمبد نه عرس او د لیش نه قبرونه اوچت نه د هغې د خاورو ډېرې هم نه ښکاره کېږي جنت المعلا مکه کې هدیره د رسول الله علیه السلام ملګري او زنانه پکې دفن دي د احد شهیدان حمزه د رسول الله علیه السلام تره کم تره اسد الله و اسد رسوله رسول الله علیه السلام لقب ورکي ته د الله او د رسول زمری هغه زمری شهید دی او یا شهیدان ورسره
چاپیره د احد په میدان کې خښ دي، نه په شهیدانو بیرغونه او جنډې او خازې شته او نه پې مزار او ګمبد شته. دا شهیدان نه دي او نه چا قبرونه اوږده اوږده جوړ کړي دي. دا میشنو، دا پروګرامو، قبرونه به اوچت نه جوړوئ. څلور واړه مذهبه لیکي. امام ابو حنیفه رحمه الله لیکي چې زمونږ اسلام کې الله یجسس القبر، قبر له به چونې نه ورکوئ، قبر به پوخ نه جوړوئ، ولا یبنى علی، په قبر به مزار او ګمبد یا بادیانې نه جوړوئ. چرته دي د امام صاحب د مذهب منونکي؟ دویم مشن علي رضی الله عنه تداور کوي والله تدع صورة علي لارشه چې چرته مجسمه بت لیده الا تمستها، دغه بت مجسمه ورانه که، دا ماته که. دا مشنو د رسول الله علیه السلام. وبکسر الاوثان، د نبی علیہ السلام د نبوت مقصد دا دی چې بوتان ماتي. مندرونه اسلام نه مني، بتکدي او بتخاني اسلام نه مني. رسول الله علیه السلام خالد ابن ولید رضی الله عنه هغه ته ذمہواری ورکړي. خالده ذمہواری دا ده، خالد ابن الولید د اسلام یو عظیم سپه سالار، د مسلمانانو په جنگونو کې یو کمانډر او جرنیل، هغه په کومه ذمہوارۍ لیږي؟ په عربو کې مشهور بت عزا، قسم به کو باللات والعزا، عزا مې دې قسمي، ماشوم ته به نوم کې غوسته عبد العزا، دا د عزا بنده دی. کله چې به جنگ وګټه په احد کې ابو سفیان له کافرو مسلمانانو نه شهیدان ډېرو شو. ابو سفیان وایي دا جنگ منګه ځکه وګټه لنا العزا ولا عزا لکم، زمونږ عزا بت شته، منګه ځکه کامیابي. عمر ابن الخطاب، عمر فاروق جواب ورکي لنا المولى ولا مولى لكم، عزا مزا سنشي کوله، من سره مولا الله شته او ستاسو الله نشته. داسې عزا چې د عربو په رګ رګ کې ننوتی و، د هغه بندګي شروع وه، د هغه عبادت شروع. رسول الله علیه السلام خالد ابن ولید لیږي. حافظ ابن کثیر رحمه الله بخپل تاریخی د تاریخ کتاب البدايه والنهايه کی فرمائی بعث خالد ابن الولید لهدم العزا، خالد ولیږه چې عزا ونړی. هغه الفاظ د هدم راوړي، د عزا د ورانولو دپاره ولیږه. 10 کسان شهسواران د سره ملګري کړل، دوی لاړل عزا پسې. نخله مقام کې دا زیارت و مزارو. کله چې د عزا منجوران خبر شو
چې خالد را روان دی زمونږ په مندر به حمله کوي مندر به ورانوي بوتان به ماتوي منجورانو مشر منجور او خادم توره را واغسته وای د دې عزا دا عزا ونه ونه په دې ونه کې توره ور واچوله چې موږ دنه لاړو د خالد نه ځان په خپله بچ کوه لکه زمونږ چې به ماشوم پیدا شه نو دومره چاړه او چاقو به مو سره کېغوسته د 2 ورځو ماشوم به ولي چې پیریان او غیب عالم راځي هغه د ځان نه نه خبر موږ به ورسره چاړه ایښې وه چې ته پیریان شړه خالد ابن ولید رضی الله عنه هغه چې راغی مندر وران دا ونه پاتې شوه کوټه وه مزار ورانې رسول الله علیه السلام ورته وایي څه دې ولیدل وایي هېڅ مې ونه لیدل رسول الله علیه السلام ورته فرمایي خالده لاړ شه عزا لا ژوندی ده عزا په اصل کې پیری وه پیری جنیه ونه کې به راننوته خلکو ته به اوازونه کول لکه اوس خلک وایي پلانکي صاحب ته د قبر نه اواز وشو چې حاجت به دې پوره شي دا شیطان د اواز کوي دا پیری په دې ونه کې به راننوتله خالد رضی الله عنه دوباره ولید هغه وایي چې رالم ونه باندې مې حمله کوله زنانه راووته سر ببر ویښتې راښکته او بربنډه وه ما پې د تورې ګزارونه وکړل هغه مې ووجله رسول الله علیه السلام راته وایي تلک العزا ولا تعبد ابدا عزا دې ووجله د دې نه بعد د عزا عبادت به هېڅوک ونه کړي د اسلام د جرنیلانو د صحابو مشن دا و چې بوتان مات کړي اتشکدې ورانې کړي دا د مسلمانانو کار و چې مندرونه وران کړي عزا ونړېدله رسول الله علیه الصلاة والسلام بل سریه او قافله لیږي په عربو کې طائف کې ثقیف مشهور بت لات قسم به کو پلات ولات رسول الله علیه السلام شل سواران مغیره بن شعبه او ابو سفیان دا دواړه مشران کړل لاړ شئ د لات مزار مندر ران کوي لات ښه سړی و چې ژوندی و حاجیانو له به اوبه ورکولې خوراکونه به ورکول میلمه دوس و چې کله مړ شه چې دی به په کوم کاڼي کېناسته خلکو د هغه کاڼي عبادت شروع که او د ده شکل یې پې جوړ که رسول الله علیه السلام دا کسان ورولېږل ثقیف خلک راله نوي مسلمانان دي د طائف وایي د الله رسوله اسلام مو ومنه خو زموږ لات مزار مندر مه ورانوه 3 کاله صبر راته وکړه رسول الله علیه السلام ورته وایي نه اسلام مندرې نه مني بتخانې نه مني 3 کاله صبر نه هغوی وایي 2 کاله صبر وایي نه وایي 1 کال راته صبر وکړه وایي نه وای خیر یو میاشت صبر رسول الله علیه السلام ورته فرمایي چې زه ژوندی یم زما په بدن کې ورک کې ساوي د لات مندر او د لات مزار او بتخانې ته یو ورځ صبر هم نه کومه کسان یې ورولېږل لات مندر یې وران کړي اسلام تاریخ نه ناخبره خلک منګ او تاسو فخر کوو چې دې خطې ته
ایشیا بر صغیر به دې ته ویل دې ته اسلام محمد بن قاسم رحمه الله راوړی دی موږ فخر کوو زمونږ مشر زمونږ اسلامي ځوان او هیرو هغه محمد بن قاسم ولی هغه راجا داهر د هندوانو مشر مردار که سمنات او د هغې په شان ته لوی لوی بوتان یې وران کړل موږ یې مشر ګڼو خو نن د مسلمان په حال افسوس هغه ملک چې کم دا وطن په دو قومي نظریه دوو نظریو جدا شي د هندو نظریه د بوت و د مندر وه د مسلمان نظریه د لا اله الا الله وه 1947 کې پاکستان ولې ازادیږي ځکه ازادیږي چې زه بوتان نه منم زه مندر نه منم زه د هندو سره ژوند نه تېروم زه مسلمان یم زه خپله ازادي خپل ملک غواړم پاکستان په لا اله الا الله آزاد شي پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله مطلبو نن د پاکستان حکمران دا بې ایمانه حکمران را پاسي او په اسلام آباد کې د هندوانو دپاره مندر جوړوي کوم ځای کې جوړوي اسلام آباد ته د دې نوم نه نه شرمېږي تاله د اسلام آباد د نوم نه حیا نه درځي چې ته په اسلام آباد کې مندر جوړې بیا ته ازادي ولې اخیستله که ستا مندر یې خوښې وي تا قربانۍ ولې ورکولې علما زمونږ شهیدان شو د قبایلو زمونږ مسلمانان هغه شهیدان شو ولې لا اله الا الله دپاره نن هغه ویني او هغه لا اله الا الله ته په خاورو کې ننباسې او په اسلام آباد کې مندر یې جوړې ته چې د سلطان محمود غزنوي په نوم او تاریخ فخر کې او هغه خپل مشر او هیرو ګڼي ولې هغه راغی سمنات یې مات که ته کم طرف ته لاړې په لاهور کې شاهي مسجد بادشاهي مسجد د دغه جومات په دیوالونو په خوا کې د رنجیت سنګ مجسمې ودرېدلې تاله د دې جومات نه حیا نه درځي همدغه لاهورو همدغه رنجیت سنګ او نور د دوی ملګري هغوی شکست وخوړه تلن د هندوانو د سیکانو د خوشحالولو دپاره د دې بېایمانۍ دپاره د جومات په خوا کې د سیکانو مجسمې ودرې په کرتارپور کې تا مندر کولاو که ګردواره دې کولاو کړه زه یو جواز و چې ټول سیکانو علاقه د سیکانو وه اسلام په دې خبره ځان پویه که غیر مذهبه ته اقلیتونو ته حقوق ورکوي عیسایان اسلام چې کله راشي په علاقه عیسایانو به ګرجه وي خو شرایط دي ګرجه به په ښار کې نه جوړوي چرچ په ښار کې به نه جوړوي او نوي به هم نه جوړوي چې کومې زاړه دي همغه به وي په مخ د ځمکه اسلام دی د مسلمانانو وطن په اسلام کې په دوی لوی دین کې هیڅ چرته دا نشته چې مسلمان دې راباسي او د مسلمان په پیسه د هندو له مندر جوړوي
پټول اسلام آباد کې 172 102 یا هندوان دي او ته حاکم وقت څلور کانال ازمکه د 102 یا هندوانو د مندر د پاره ورکې او پیسې په د چا لګي پیسې په د قومي او سرکاري خزانه ستاو زما پیسې په لګي په جمعات کې ناس مسلمان د لا اله الا الله وینکي مسلمان دا پاکي پیسې نن به د هندوانو د مندر د پاره لګي زما د سیاست سره هیڅ تعلق نشته والحمد لله په یو سیاسي مذهبي ډله کې شامل نه یم نه یو عهدهدار یم نه مشر یم نه رکن یم نه کارکون یم په دې ناستو اورېدونکو ورونو کې څوک به د یو پارټۍ سره تعلق ساتي څوک به د پیپل څوک نیشنل څوک مسلم لیگ څوک د پی ټی آی څوک د جماعت اسلامي د هر چا خوښه ده زمونږ په هغوی اعتراض نشته نه کوم سیاسي گفتگو کول غواړو خو که ته د هرې پارټۍ والا یې که ته د هرې پارټۍ نه متاثر یې که ستا په کور د هرې پارټۍ جنډه ولاړه ده خو مسلمانه نه ده نن د مشر او د جنډې نه ده نن زما او ستا په وطن کې لا اله الا الله په سرزمین په اسلام آباد کې مندر جوړیږي که زما پارټي ده او که ستا ده موږ به خلاف کوو زموږ نور وسه نه کېږي ته زور لري ته لښکرې لري ته طاقت لري ته حکمران یې ستا حکم چلیږي خو زه الله ګواه کوم چې الله زه دا نه منم زما د بدن یو رګ هم نه مني چې زما په پیسو زما په وطن کې د هندو دپاره مندر جوړ شي الله ته ګواه شه زما دغه وسو دومره ظلم تاسو د کرونا د عذاب نه نه شرمېږئ چې الله په موږ جوماتونه بند کړل مدارس بندو او نن مسلمان را لګي د هندو د خوشحالولو دپاره وستا د حیا چرته لاړه ستا د عقل چرته لاړه ته د هندوستان سره دشمني په کومه بانه باندې کې ته د هندو مړي ته مردار ولې وې ته خپل مړي ته شهید ولې وې ځکه د لا اله الا الله جنگ دی هغه بتخانې جوړوي هغه د رام عبادت کوي هغه مندر جوړوي ته مسلمان یې ستا د ملک نوم اسلام دی ستا د دارالخلافه نوم اسلام آباد دی ستا حیا ستا ایمان او غیرت چرته دی چې ته نن د هندو سره دومره دوستي پالي چې د مسلمان په پاکه سرمایه او پیسو مندر جوړی مکه ورسره بیا دشمني چې عقیده یو شوه دشمنۍ ته څه ضرورت دی چې محبت دومره پیدا شي چې ته هغه له مندر جوړې جنګ ته څه ضرورت دی دا د دومره شهیدانو ویني بیا چېرته لاړې زما معززو څو ورځې مخکې اسلام آباد کې مسلمانانو یو جماعت مسجد توحید تقریبا 1997 ناغه جوړو او سو کوئی د 88 ناغه جوړو 25-30 سال دغه جماعت ورانش وګوره
دغه جماعت ورانیږي شهید شولې دا د محکمې او د حکومت په جهادات کې دی د مسلمانانو دپاره د اوه مرلو د جومات ځمکه په اسلام آباد کې تنګه ده د 30 کالو جومات یې ورانه دی او په اسلام آباد کې 4 کناله ځمکه د هندو مندر له ورکې په لال جومات ځمکه تنګه ده خو مندر دپاره 4 کناله ځمکه ورکې پښتو چرته لاړه د اسلام چرته لاړه د مسلمانی کم طرف ته لاړه رسول الله علیه الصلاۃ والسلام فرمایي زه الله را لېږلی یم بکسر الاوثان موږ به بوتان ماتو و زموږ د مسلمانانو په حال الله ته رحم وکړه هلته هندو راپاسي ستا د 80 کاله او د دې نه د ډېرو کلونو جومات بابري مسجد شهید کوي د پاسه پې مندر جوړوي او ته د 172 هندوانو دپاره او بیا په اسلام آباد دینوم ته وګوره 4 کناله ځمکه د هندو مندر له ورکې شته په سند کې ډېرې بتخانې شته مندرونه شته په پېښور کې د عیسایانو چرچونه او ګرجې شته د سکانو ګردوارې شته اسلام موږ ته اجازه نه راکوي تر ننه پورې ښودلې چې کوم مسلمان په دې پاکستان کې د هندوانو مندر د عیسایانو ګرجا او چرچ او د سکوانو په ګردواره حمله کړي دا اسلامي اصول دي په سند کې سکان شته مندر هم ډېرې دي مسلمانانو ته هېڅ هم نه وایي نه موږ له جایز دي احکام اهل الذمه د اهل ذمو یهود نصارا هندوانو سکانو زمونږ په شریعت کې احکام دا دي چې د دوی نوې عبادت خانه به نه جوړېږي او چې چرته اکثریت نه نو په هغه ځای کې عبادت خانه او مندر د کم ځای نه جماعت وران که د ریاست مدینه دعویدارو موږ هم خوشحاله وو چې زه دا حکومت د ریاست واس خو لګئ موږ په زړه کې ډېر امیدونه ډېرې تمې وې چې د محمد رسول الله علیه السلام د هغه زمانې اسلام به بیا راژوندی شي د ریاست مدینه مطلب دا و چې ته به په اسلام آباد کې مندرې جوړئ ریاست مدینه تاریخ وګوره کله چې مکه فتح شوه محمد رسول الله بیت الله ته راننوت لاس کې لرګی ورسره و امسا ورسره وه 360 380 بوتان ولاړو ورننوت ریاست مدینه نه ځان خبر که د ریاست مدینه هغه مشر نه ځان خبر که ورننوت د بیت الله یو بوت به ماتو الټه به راغورځو او دا آیات ویل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا حق راغی باطل لاړ ختم شه کنه د ریاست مدینه په نوم خالی ووټ اخیستلو نو خو د هغه مولیانو نه زړه چاودلی و چې د اسلام په نامه به وټونه ته د اسلام او د ریاست مدینه په نوم ووټ اخلې چې د یو پارټۍ سره تعلق نه ساتم زما نشنلی مرور دی پیپلی مې مرور دی پی ټی آی مې مرور دی جماعت اسلامي مې مرور دی موږ ټول د کلمې ورونه یو خو خبره دلته د اسلام او د کفر ده
ته چې ریاست مدینه وې ریاست مدینه هغې څه کول خالد ابن ولید ولېږه او د عزا مندر یې وران که ریاست مدینه والا مغیره بن شعبه لیږي او د لات مندر رانوي ریاست مدینه والا صحابه لیږي او د منات مندر رانوي ته څنګه مندرونه په اسلام او اسلام آباد کې جوړې غرض میں دا دیں اپنے بھی خفا مجھ سے ہے بیگانے بھی ناخوش میں زہر ہلاہل کو کبھی کہہ نہ سکا قند کہ خپل خفائی او کہ پردی خفائی خدا واورا دا زبان دا زهر ته قند او خواږه نه وای من اسلام د اسلام تاریخ د دې دپاره لوستلی او دا د اسلام د تاریخ عظیم کتاب داسې نور د تاریخ کتابونه دا ټول د دې نه ډک دي چې ریاست مدینه محمد رسول الله علیه السلام او صحابه او بوتان ماتول مندرونه ورانول هغوی مندرونه نه جوړول سقیف والا یو میاشت اجازت غوښته چې مندر مه ورانوه رسول الله یو ورځ مهلت نه ورکوي به زموږ به دغه وسي موږ به خپل الله ګواه کړو چې دا ظلم دی دا ګناه ده الله چې څنګه د عذاب را لېږلی و د دې نه سخت عذابونه ورسره شته مخکې ګناهونه اوس دا ګناه چې زما د مسلمان په ټکس او پیسو مندر جوړیږي که هندوی په خپلو پیسو جوړوي نو هم ګوره اسلام اجازه نه ورکوي چې د مسلمانانو په آبادیو کې د مندر جوړ شي که هندوستان ورته پیسې هم راولېږي اسلام اجازت نه ورکوي بیا ټول د 172 هندوانو دپاره 4 کنال مندر جوړول ته څه وې چې کرسۍ ده ته څه وې چې وزیر اعظمي ده ته څه وې چې زه وزیر اعلی یم ته څه وې چې زه ګورنر یم تا نه مخکې وزیر اعظمانو هغه یا جیلونو کې پراته دي یا د الله په جیلونو کې خاورو کې پراته دي دا ټول عمر نه نن قرباني ورکه هندو خفه که الله راضي که هسې نه چې هندو هم ستړی او الله هم دنه ناراضه پاتې شي دا د چا نه خوشحالېږي که ته دا مندر نه او سونه مندر یې جوړې کړي هندوستان تا سره جنگ په لا اله الا الله دی بیا به دې وژني بیا دې نه پرېږدي سوال درته کوم حاکم وقته د کشمیر د مظلومانو سره ظلم مه کوه د هغوی د جهاد ارادې مه ماتوه مندر یې مه جوړوه په کشمیر د زرګونو شهیدانو وینه مه تویوه خاورې پې مه راړوه مندر یې مه جوړوه په دې د علماو د مسلمانانو لا اله الا الله باندې وینې توی شوي دي دې سره جفا او ظلم مه کوه که نه وربشي یو ورځ به تم جیل کې بیا به د حاکمانو غوندې پردي وطنونو کې ناست دي هغوی ظلمونه کړي او سزا ورکړی شوه که ته ظلم کوې الله تعالی به هم سزا درکړي زه بیا هم دا ویم ورونو زما د پالټیو سره کار نشته هر حکومت هره پالټي چې دا ظلم کوي موږ یې خلاف یې موږ یې ورسره نه منو که ته په هره پالټۍ کې که ستا په کور هره جنډه ده زما ورور یې زه ستا ورور یم زما د سره هیڅ کار نشته نه ستا په پالټۍ بد ویم
نستا په مشر باندې بدویم په الله قسم تا نننۍ خبرې دې دپاره کوم چې زمونږ د دې حکومت نه ډېر امیدونه او د اسلام هغه نن د خاورو سره خاورې کوي صرف د لا اله الا الله دپاره ویم پالټۍ ته نه ګورو لا اله الا الله ته ګورو ولې د لا اله الا الله په سرزمین د هندوانو مندر او بتخانه جوړېږي اقول قولي هذا واستغفر الله